الرحمن الرحیم. زه افسر خان یوسف زی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ. که چا زما یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو هغه سبسکرایب کړئ. ولې زه ټولې ویډیوګانې زما چې هغه د میډیکل حوالې سره وي، ولې زه یم چې ستاسو لپاره فایده وشي نو هغه شی به ستاسو لپاره راوړم. دا زموږ سره نن راغلی استوټایپین ټابلیټ دی د سابندۍ دپاره، ټوخي دپاره. ولې نن سبا موسم یخ دی، دا تقریبا نن 28 تاریخ دی، 11مه میاشت شروع کېدو واله ده، 12مه جنوري فروری دا ټولو ته یخنۍ دغې په دې کې څو ماشومان یا داسې بوډاګانې هغو ټوخی وي نه ښه کېږي نو د هغو دپاره به تاسو دا استوټایپین ټابلیټ راوالی او ورته دې سره به تاسو داسې کار وکړئ چې یو سیرپ راځي کوسوم ای هغه په نیکسټ ویډیو کې تاسو سره انشاءالله شریکوم. نو هغه ورسره 2 چمچې 3 ټیمه او یو ګولۍ سهار یو ماښام. که بیا هم نه ښه کېدو تاسو ماته په کمنټ کې انشاءالله ووایئ، ستاسو لپاره به د دې نه هم زه ښکلې فارموله تاسو لپاره راوړم. نو دا ډېر بهترین ټابلیټ دی، زابه کمپنۍ تاسو استعمالولی شئ. استعمال طریقه یې دا ده چې یو ټابلیټ سهار یو ماښام، ماشومانو دپاره هم ورکولی شي، غټو دپاره هم ورکولی شي. که ویډیو هم خوښه کړه چینل سره سبسکرایب کړئ.